هلو ایوریون، زه به نن تاسو ته د رباب اولنی کلاس سټارټومه، خو د هغې نه مخکې چې کمې خبرې ضروري دي هغه در سره لږ ټچ ورکوم. ټول نه اول خبره خو دا ده چې ستاسو رباب دې په ټیونینګ کې، یعنی سیټنګ رباب سور کې، صحیح ده؟ رباب سور کول یو غټه دنیا ده. هغه به ته زه په بله ویډیو کې ښیم. هغه په یو ویډیو کې هم ټیونینګ او هم سرګم او هم بیسک دار څه نه کلیر کېږي، صحیح ده؟ دویم دا خبره ده چې کله تاسو رباب انټرنیټ نه زده کوئ، نو تاسو له پکار ده چې تاسو ته د رباب د تارونو او د دې شاباز او د اے بی سی یعنی سارے گاما دا ټول هر څه تاسو ته نمونه پته، صحیح ده؟ کم پور تاسو ته نوم پته نه، که زه تاسو ته نوټ هم درولیږم، د هغې نه تاسو نه شئ زده کولی. د هغې نننی کلاس چې دی راځئ په دې نمونو باندې اخلو، صحیح ده؟ بیا به په آخر کې یو سرګم تاسو ته پلی کړم. دا درې تارونه زموږ سره په دې رباب کې دي چې دا مونږ مینلی غږو، صحیح ده؟ دا لپاسه طرف دا اولنی، یعنی دا غوږی چې کم دي که نه، دې طرف ته چې دا کم د ټول نه اولنی دا ډبل تار دی، دې ته مونږ څه وایو؟ ګټا. ځینې خلک به دې ته ګټه وایي، خو لکه زه په خپل کلاس کې دې ته ګټه وایم. نوم کې هېڅ چلوم نشته، څوک به ته سوی څوک به څه، هغه څه خبره نه ده. خو زه به په خپل کلاس کې چې زه یم چې ګټه، نو زه د دې تار خبره کوم. که زه یم چې بم، نو د دې دویم تار خبره کوم. که زه یم چې زیر، نو زه د دې اخرني دریم تار خبره کوم. ښه، په ځینې رباب کې څلور تار هم کېدای شي، په ځینې کې پنځه هم کېدای شي، خو هغه بیا ستاسو کار دی چې څنګه یوز کوئ. زه الن سات زما سره درې تارونه کم چې په زیات تر ربابو کې، کم چې په نارمل رباب کې، نو هغه درې تاره، نو زه ځکه په درې تاره باندې تاسو ته خبره کوم، صحیح ده؟ بیا به یو وخت په دې سره راشي چې زه به د څلور تارو پنځه تارو رباب راوړم، په هغې به هم بیا خبرې وکړو، صحیح ده؟ چې هغه بیا موږ څنګه استعمالولی شو. خو زه یم چې تاسو ته کنفیوز کوم، یو نه ساده الفاظو کې خبرې کوو. ځکه یو خو دا خو د رباب د تارونو نومونه شول، د نورو تارونو هر څه ته نه ځو چې نه کنفیوز کېږئ. اولنی ته ګټا، دویم ته بم، دریم ته زیر. اوس د دې نه بعد راشئ، کله چې مونږ اولنی کلاس سټارټو، هغې کې مونږه اے بی سی زده کوو. اے بی سی د رباب څه دي؟ څنګه چې تاسو انګلیش زده کوئ، اے بی سی ایکس وای زیډ پورې بیا دې ځئ که نه، دغه شان چې تاسو رباب زده کوئ، تاسو له د رباب اے بی سی پکار دي، د میوزیک اے بی سی، یعنی هغه د سارے ګاما پادانی سا، صحیح ده؟ نو دا به اوس تاسو ته ګران ښکاري، خو د یو وخت نه بعد به بیا تاسو ته دا کلیئر شي، او هېڅ مسله به ته نه کې. بیا ته زه دا ویډیو نه درلیږم، د دې په ځای تاسو یو نوټ د رباب نه هم به تاسو د هغې نه بیا دا نوټ زده کوو، دا هر څه سانګ وغیره به ته زده کولی شئ، صحیح ده؟ نوټ چې تاسو ته میلاو شي، خو هغې نوټ باندې تاسو له پکار ده چې اول پوه یې. نو راځئ کوشش پې کوو. ګوره، دا اولنی تار چې زه کله وغږوم که نه، یو خو د دې تار نومونه ول، هغه جدا خبره ده، هغه به خبره ختم. خو که زه اوس دا وغږوم، د غږولو خبره کوم، دې اواز ته اوس ما په دې وخت کې څه ووې؟ دې ځي ته سا، صحیح ده وروره؟ دې نه بعد ما دا د دې لاس دا ګوتې نه دي، دا مې دلته راواخیسته، او دلته په دې اولنی پرده، دا پرده ده، دا دویمه پرده ده، دا درېیمه پرده ده، او بیا دې ستلې دي، خو نورې هډن دي، صحیح ده؟ ځینې خلکو په رباب کې څلورمه پرده یي، ځینې کې نه یي. نو هغه هېڅ خبره په دې نه ده چې دی، خو بیا نورې پردې هم دي جوړو، دا یو پکې اډو مونږ له ګولي نه د جوس چلو شو، صحیح ده؟ بل دا خبره ګوره، سا، یعنی که چېرته ما دا رباب نه دی، ما د قشان په شاباز باندې اولنی تار ووهو، خو دا ګوتې مې پې نه دی ښودي، نو دې ته ما څه ووی؟ سا. که اوس دا اولنی پرده په اولنی تار باندې ما ګوته کېښوده، او بیا مې دا اولنی تار ووهو وغږو، دې ته ما څه ووی؟ ری. که دا درېیمه ګوته، دا دویمه پرده پکې مونږ په عادیزي کې اوس نه اخلو، دا درېیمه ګوته، درېیمه پرده، که په دې باندې ما ګوته کېښوده او ما دا تار اولنی تار وغږو، ومې وهو، نو دې ته مونږ څه وایو؟ گا. بیا دا دویم تار بیا قالی غږوم، دې ته ما څه ووی؟ ما. اوس دا ځای مې پکې پرېښودو، بیا دا څه دی؟ دا مې وغږو، پا. دا څه دی؟ دا. بیا درېیم تار نی، او چې دلته مې ګوته کېښوده، دا مې پکې پرېښودو، دا دلته مې ګوته کېښوده، او ومې غږو، سا. ګوره وروره، زه چې کم تار باندې دلته ګوته ږدم که نه، دې طرف ته په دې تار باندې اقه تار وهم، صحیح ده؟ داسې نه ده چې لکه دلته مې ګوته ایښودي او بل تار وهم، یا بل چې ما دلته ګوته کېښوده، مطلب دا دی چې زه به په دې، دا اوس دویم تار دی که نه، نو اوس په زه دلته کم یو تار وهم، دا به وهم. ځینې کس وایي تاسو په دې ویډیوګانو کې دا لاس هم ښایي، دې لاس ته ځکه ضرورت نشته چې ما دلته دا ګوته کېښوده، تاسو ته دا پته دې لګي چې ما دلته دا تار وغږو، صحیح ده؟ سمپل الفاظ دي. اوس د دې نه بعد راځئ دا سرګم لګوټې تاسو ته کوم. ګورئ،
یا که زه د دې شهباز په ځای باندې دې سپګوته کوم نو هم پکار دی تاسو ځان عدد کړی یې سا سا ری گا ما پا دا نی سا صحیح ده ګوره سا ری گا ما پا دا نی سا اوس واپس ځم سا نی دا پا ما گا ری سا کم از کم دا سرگم چې ده دا سلور ورځې چې هفته نه وي نو دا سلور ورځې پار سرگم خامخا اخلی دا سلور ما کمی وي خو دونه ده چې بیا دا نوي لر نه چې دې دو بور شي د هغې د وجې نه ما دا ورځې په قد سلور وي سلور ورځې الن سات اخلی زما د کلاس مطابق نور چې دی سونه سیوا وخت پې کوی څو پورې سی کړی نه وي د هغې پورې مه پرېږدئ اوس زه په دې شهباز دې خوا غږوم خو تاسو ته یې نه ښیم ځکه چې ما پوه کړی چې دلته زه په دې زه ګوته کېدم نو زه به هلته اولنۍ تار وهم صحیح ده ش د شهباز د نوو طریقه به ته په روان ویډیو کې ښیم ګورئ زه اوس پریکټس کوم ری گا ما پا دا نی سا سا نی دا پا ما گا ری سا سا ری گا ما پا دا نی سا سا نی دا پا ما گا ری دا اوس زه په دې چلنو باندې کوم خو تاسو له پکار ده چې سلو سلو کوئ دا چلنه به نه دا چل به نه کوئ صحیح ده چې کله تاسو پریکټس کوئ په هغه وخت کې سپیډ ته ضرورت نشته زموږ نه خلک سپایي غواړي سپیډ نه غواړي نو سپیډ به په قلاره به څنګه کوئ اخره خبره که د چا رباب پکاري دنیا په هر ګوټ کې ماته ویلی شئ زما په دې واټسپ نمبر کوم چې په دې سکرین باندې ښکاري په دې زما سره رابطه کولی چې تاسو ته رباب درلیږل اسان دي که نور څه انسټرومنټ یا د رباب تارونه ګوړه یا څه هم پکاري مونږ ته ویلی شئ صحیح ده د هغې نه علاوه چې دی ګوره نوره پریکټس چې کوئ سلو سلو کوئ سپیډ چې دی بیا د وخت سره راځي صحیح ده ځینې کسان چې دی څنګه ورته دا زده کې صحیح کړی نه او بس سپیډ شروع کړي هغوی چې ما اوس زر زر دا رباب زده کړی رباب چې دی زر زر نه زده کېږي د وخت سره دا سپیډ او صفایي هر څه به د وخت سره راځي صحیح ده تاسو چې کله نوی سټارټ واخلئ د یو تار په ځای به لږ اوس ګوره داسې ګډوډ چیزونه بدن لګي خو تاسو به په دې دغه نه کوئ بس صرف رو روی کوئ پرېدو د وخت سره یو ورځ تاسو کوئ دا غلط غلط کیږي به په اخره کې دا ده چې تاسو یو ورځ به بل بل پریکټس کوئ هر ورځ به پته لګي چې په اوله ورځ تاسو رباب راواخلئ او تاسو پریکټس سټارټ کړئ خپله ویډیو وکئ بیا په سبا له باندې ویډیو وکئ بله ورځ تاسو به د ځانه پته لګي چې او زما رورو اګوتې مې عادت کیږي په اوله کې به ډېر غلطیانې یو تار په ځای به بل لګي بل ځای په ځای بل لګي بیا به رورو عادت شي صحیح ده د هغې نه علاوه ګوته به په دې پردو کې په کم ځای کېږدي ځینې خلک دل تک دي ځینې دل تک دي دا نه دی ګوره په دې پردې سره به دې طرف ته دل تک دي چې لږ اوټې دا پرده ټچي نور به دې څه ښکته کړدې خا دلته به څنګه کړدې دسې به کړدې دلته به چې دی دسې یعنې دس د دې پردې سره صرف ټچ کنه که په دې منځ کې کړدې بیا صحیح آواز نه کوي خو که زه په دې ږدم پوهېږئ که نه په دې کې خراب آواز کوي او که په دې کې کړدې سپا صحیح ده نو اوس ګوره سارې ګام او دا په خوله یاد کوي چې دی سا اولنی تار چې وغږوم سا دې ګوته اقدم ری نو که بله اوس زه ډایرک کوم چې د رینه شروع کوي تاسو ته پته چې دی د ری د دې خبره کوي نو په خوله باندې هم دا یاد کوي سارې ګام پا دا نی سا سا نی دا پا ما گا ری سا سا سارې ګام پا دا نی سا سا نی دا پا ما گا ری سا بل زما دې ګوتو تک دی زه کمه کمه ګوتک دمه اقې زه اقه شان به تاسو کدی